أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. تیر جمام امد صدقی متعلق ذکر کرے ہو جو بخبل مال کے دا اللہ ای صدق خدا دا وینا مطابق پکار دا سنگی دے انسان پا بدن دا اللہ حق دے اغیط بدنی عبادت وی لکا منظر و جشوا دا سید انسان پا مال کم دا اللہ حق دے غیط مالی عبادت وی لکا صدق شوا صدق نفلیم وی او صدق فرزیم وی لکا زکاة کی سڑی ورکی ظاہر کی خو انسان دا وی چی دا صدق زور کم زما دا مال با کم شی لیکن پہ حقیقت کے پہ صدقہ مال کمی گی نہ زیادی گی او پدے کی حدیث موجود دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ترمذی دویم جلد کے پیغمبر مبارک قسم خوری دا حضور پاک خبر بے قسم مونگل دلیل دے مونگ بے منو دا قسم تا سے ضرورت دے خدا صحابہ تا قسم خوری امت تا قسم خوری مسلمان امت تا نو صحابہ تا مسلمان امت تا دا قسم ضرورت دی من خوی بے قسم خبر منو و کل کل یو خبر چی اہمی یا یو خبر سو دیر مضبوطی نو قسم پی خوری دنیا دا قسمون خوڑل من دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دیر قسمون بنا خوری او دا خدای نوم دا دنیا دا پار لا تجعل عربتا لی ایمانکم چی دا اللہ پاک نوم دا قسمون مخوری دیر دا دنیا دا پار بنا خوری بیزایا یو شی خرسے او پدروغ یا پرشتیا قسم خوری چی شی میں خرسی یا دا یو شی عیب پٹھے و قسم پی خوری یا اسم نوے و دنیا لی مخورا او دا دین دا پارا چکل خبر کلکے او مضبوطے اگر که اوریدون کے انکار نکی ادی منی نو بیام دا خبر تاکید دا پار قسم خوڑلی شای اللہ خوڑلی دی والعصرے او پیغمبر مبارک دیر زیاد پا حدیثو کے ذکر راغلے چیر حضور پاکم دا سے قسم خوڑلی دی جدا خلق و خبر ذہن تا مضبوط شی نو پا دی پیغمبر مبارک قسم خوڑلی بدریو سے جو یو پا دی قسم خوڑلی دی چی پا سوال با مال زیادی گی نا خلق لگی سوالو نا کئی دی یو بلنو پیسے را گنڈی دا دیر لوی جورا مولوی گناہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی سوک سوال کئی دا قیامت پرد برد پا مخ کی دا وقت ٹکڑا نی تا شدو کی بیدا سی سپیر مخ بینی ولی او دا چا مخ بزخمی وی دا قیامت پرد زکر دنیا کی امتدہ خپل مخ زنی لگی دا خلق نا غختن گوا او یو صحابی راغی سوالی کو رسول اللہ مبارک او فرمائل ور شکور کی دکر سشتا نواغوی کر اسم نو پکور کی یو کاساو دلرگی او یو زور سادر اے روڑن پیغمبر علیہ السلام ولاغت دوارا خرس کرن او دیوی ور شد تبر والا تبری والا واغشتا او پخبل اللہ سو مبارکی پکی والا لرگی ٹک و ویشا بزنگل تدو خشاک روڑا چی سور وزی دیو نوینم اغبت او خشاک بے کوا او درولو بے او خرصو بے خود پاک ماندار کنان لے سامان مواغشت ارس نبی حضور پاک کو فرمائل گورا لعوچت لاس الید العلی خیر من الید صف لعوچت لاس دلان دلاسنا بہتر دے چاہتا لاس منی سا سوال مکا وکا سوال کیا دا اللہ نا سوالو کا ورکا خلقو لورکا دا خلقو نمکوالا پیسے سوالو نمکا وگونا دا حرام دی نن سبا دیر خلق سوال کئی پیسی دان نا پدی یو کاروبار شورو شوی دی پدی خاریو کے دا سخت جرم دی سخت گناہ دا مارونو سخت جرم دی حرام دی حرام
چې دا خلکو ته لاس نیسي په دې ګاډو کې او په دې کوڅو کې نن سبا زنانه ګرځي او پیغلې جنکې ګاډو پورې نښتي شیشو پورې او دته شیشې ټبی چې ماله پیسې راکړه سوال به کوي دا ګناه د حرام دی حرام په دې مال نه زیاتېږي رسول الله مبارک په قسم خوړلی دی دویم په دې قسم خوري چې که څوک څوک وبخښي نو په دې بره د عزت نه کمیږي نن سبا چې څوک چا سره زیاتی وکړي نو دې ورپسې لاړ شي ما معاف کا ما زیاتې کړې ما معاف کا ما وبخښه هغه وایي که زه دې وبخښم خو سبا به خلک وایي چې ومې ووالې هم دې وبخښه سبا به خلک وایي چې ومې تکلیف درکړه ومې وبخښه ته کمزورې یې هسې بې څه چې بخښل کې ته کمزورې یې پیغمبر مبارک په دې قسم خوري چې که څوک چا وبخښل دې سره دې بې عزته کېږي نه دله به خدای په دې عزت زیاتوي رسول الله مبارک قسم خوري او درېم صدقه چې څوک ورکوي نو خلک وایي مال رانه کم شو ما سره خو زر روپۍ وي پنځه سوه مرکې پنځه سوه پاتې شوې حضور پاک فرمایي په صدقه مال نه کمیږي الله به زیاتوي دنیا کې هم خدای زیاتوي او په آخرت کې به هم خدای پاک زیاتوي صدقه کبھی کی بنا مال نو صدقہ ورکول زمون دقه سوچ چې دا صدقہ نه ورکړي مال کم شو پیغمبر قسم خوري نه کمیږي نو بیا پکې سکے او مولا زما رونو په دې باندې مونږ ته مثالونه پردې دي مثالونه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو حدیث بخاری شریف کې راځي مېلمانه را لرو پیغمبر علیه السلام هغه مېلمانه په صحابه تقسیم کړل وکور ته مېلمانه بوځي نو سیاو بوتل سبل صحابی سبل صحابی سه حضور پاک هم کور ته بوتل حضرت عبدالرحمن د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زی وی وی مونږ هم یو څو میلمانه کور ته بوتل وی اتفاق دا چې ابو بکر صدیق مونږ ته میلمانه والا کړ چې دینه میلمسیا ورکه په خپل پیغمبر علیه السلام للا یته به د حضور پاک سره روټه وخورم هلته لا وی چې مونږ میلمانو ته څنګه روټه پیش کړه میلمانو نه خوړه میلمانو وی د کور خاوند څه شو ابو بکر مونږ وی تاسو ابو بکر څه کوي نه چې درسو غلی مونږ ډوډۍ نه خورو چې هغه په موقع موجود وي مونږ خورو د هغې مقصد دا و چې حضرت ابو بکر خو ډېر لوی سړی دی چې د هغه په ملګرتیا کې د برکت د هغه حاصل کړو روټۍ وخورو د کور خاوند چې درسو نه مونږ روټۍ نه خورو مونږ ورته وی ګورې زمونږ پلار مونږ ته معلوم دی که هغه راغلی وو او تاسو ډوډۍ نه وه خوړلې نو مونږ ته به ګورې ډېر بد رد وي او تاسو ته به یې وویل او هغه زمانه خدا و چې د وربشو ډوډۍ به و چې اوچه به شو بیا به د خوراک نه ترکاري چې به کله یخه شو بیا به د خوراک نه نو ګورې که راغې او تاسو ډوډۍ نه خوړلې مونږ لا هم کار ګورې ځان لا هم ګورې غوسه کېږي ګورې میلمنو وې تر څو چې حضرت ابوبکر نه راغلې نو مونږ یې نه خورو وې دې کې ابوبکر راغې پلار مې وې زه خو دې پټ شوم وې ما ته پته و چې دې بوز غوسه کوي وې چې څنګه رانه نه وت نو بیبي ته وایي مور ته راله وایي چې دې میلمنو نه ډوډۍ ورکړې ده او که نه ده ورکړې مونږ ورته وایي چې مونږ به تر ډوډۍ پیش کړې خو هغه انکار میلمنو ته وایي ولې مې انکار وکړ وې مونږ وایي چې ته نه مونږ یې نه خورو وې زما خو دې قسم یې کمې وخوړه د خدای بندګار ډوډۍ راته پیش کړه تاسو ډوډۍ ونه خوړه ما انتظار هم کوم څه چلو به ما کې خوړه به هم کړه زه خو یې نه خورم میلمنو وایي چې ته نه خورې قسم په خدای که مونږ هم وخوړه جنجال حضرت ابوبکر قسم خوړ میلمنو لیکن زمارو دلته یو بله مسله هم وهوه رسول الله مبارک فرمایي که یو قسم دې داسې وخوړه چې هغه کار کول پکار دي د نیکۍ نه دې قسم وخوړه نو هغه قسم فورا مات کړه او کفاره ورکړه نو دلته ابوبکر صدیق فورا وویل ویدا شیطاني وسوسه وه ما ته یې واچولو تاسو ته یې واچولو روړه وایي چې ډوډۍ وخورو کفاره د قسم به بیا خامخا ورکوي عبدالرحمن وی وی چې مونږ روټه خوړه زوما زما مور وا ابو بکر صدیق او ګڼ شمیر میلمانو یو خادم مو چې ډوډۍ به نولای چتول لاندې نه بزیاتې دا چې نولای مو چتول لاندې نه بزیاتې دا چې نولای مو چتول لاندې بزیاتې دا مونږ به کتل چې لاندې نه بروچتې دا وی ما ته ابو بکر وی د ما مور ته فلان کې دی روړې ته وګوره دا پس چل شوی دی وی مور مې وته قسم په خدای چې د مخ کې نه لس چند ډېره شوی دا مونږه مو خپل میلمانو مو خپل خادم مو خپل او زمونږ یو قوم سره تعلقات
اوہو چه اغا پسلگونو خلقو لگم نچاٹول راغون کے حدیث کی منگ ذرا بورکو پسلگونو خلقو وی اغیلم اولے گلو رسول اللہ مبارک لم سارا گا دوڑے اولے گلے دا خدا رضا چیئے وشی کیوی کنا کمی گی من رضا جاتی گی با جو سالی وغا شمو خد سخی وا اکثر پدے خدو کے سخا زیاد دیو پدے سالو کے سخا کم ہے اصلی دی خدو توی کنا ویتا خونا را گٹا گڑا کو بیدا ما چاو دے دی نا دا سے نا دا دا خد ملخو گی گی دا خاون مال سر دا خد زلد در دی گی خد چو خیاری پا خاون خب پکی گی خدای ته پته چې ما دا خاون سار وختي و تو ما زیګر ما خام را پیدا شو دنه په بلا خولیو تیری نو دا غیر زړه په دردې کې خو باید قمق لبی باید بی وقوف قدمی هغه نولی بس او باید په کتابه چې ګره پلار کرا شی پټ چلای رونو کرم شی پټ چلای دا په کې قمق لشتا او باید قمق لپ کې نام ته چې بیزای لګول کای بی دریغه دا خاون باندې استعمالای بیزای بنه کې اسراف او تبذیر پام نه کې او بعد دی چې ټول ورځ په تعویزګرو پسې او په پیرانو پسې ګرځي او توره چرګې ترخ کې نیولي او تعویزونو باندې پیسې ټولې کار کې کړې ټوله ورځ ګرځي دا ښه دی بلکاری نه هلته ځو دلته ځو توره چرګه ده او تور چیلی ده او څوک پکې لا دا وایي خاوند ته داسې پکې شته خاوند خوشحالي که نه ای سړیا ما خو ستا د سر تور چیلی منلې د کاکا صاحب نو دیم داسې جغ جغه شي او زم د خزه خوخه ما ہے زما دا سر تور چیلے مان لے دا سے بابا جی دا سے او خان دی دا سے گڈ را گڈ چ چ زما خزه خو پما لے میاس کے دا خزه کا کا سے تسیل تلے شوی دے دے او بانا جوڑا کرے سارا سر میں تور چیلے مان لے جدا بز پخپلا بوزم یو خو یاد ساتے منختی بسر دا اللہ کا وے دا بغیر اللہ دا اللہ نے ما سے وعدہ بچا نہ کوئی کتا دا پیر بابا دا کاکا سیب دا ارچا منختی اکلا دا عبادت دا دان دا اسلام نا ریزان دولا کو منختا صرف دا اللہ کوئے دا بلچا مکوئے منختا مخشے نا دے منختی مکوئے رسول اللہ مبارک پخپلا فرمائی چی منختی دا سفیدہ تا تا نرسی نا دا خدا تقدیر بدلی خدا بخیل نا سشے روزی اس شے نہ ور کہیں ہوجے من اختیو کہ اس شے تے بار لو دی من اختی خود خدا سر جوڑ کے کہ خدا کدا کار دے کدا صدقہ کم او کدے انہ کا صدقہ نہ کم من اختی مکوے او بیا جیو کی کر من تو بزر ٹیلیفون میں کیا رہی ما خو من اختی کرے دا او ما خو دا غوے من لے اوچے کدا کار مو شنو زبا دا غوے ورکوم چالا خیر اللہ لوں بو زبحا کم من اختی مکرے اس کدا غوی پیسے ورکم سنگا بے میں مصبح ہوئے اعلان ہے ماتا ہو پتر چی غیر یو نیم لکھ رو بول او کدی ہو زدو جی پیسے ورکو میں پیزا زر رو بے بول پلا زر غوے کی ما خوچی دیکھ مانا لے دے تا تا چاوی چی دیکھ مانا خجی بس اس بدا سے ہوگا دیکھ پیسے با ورکو نو کدو تیب چی را دیکھ پیسے ورکو نو سرور پیزا زر ورکو دیکھ میں مانا لے دے تا کٹو کدہ نارو اے رجی ماں کو پکی غاق میں اکڑے زیم حلکہ پہ عورف کے گولے دا گٹ رجو دے گی او دا گٹ رجو دے گم چھ خشپال اس کے لو رجے او تل اس کے لو غوخائی ولی عورف کے ام دغیتا دے گوائی دغیتا رجے ہوئی چھ تاسو ڈوڑے لگو دے در بعد اس پیرر رجے اکڑی تے مانے اے رجی دا خو پشپال از در روپے کے گی نو چارہ تاوی جب نختے کبا بیاوی خوک با پوخ کو خوک ہے خوک سوک سکے بیا و یار زبت خرم کنا نہ بخوری زما بچی وت خوری کنا نہ بخوری یار زک پکی او کیلو سو پتا باز دا چلو خی یو کیلو پکی زیات ورواچا و خیر دے نو تب نق نشی خور کیلو نہ چ دو کیلو زیات ورواچا ما غدی او ما غرو جو سرا گڑا وڑا منختی مکا وی منختی بیا تب نہ خور استا بچی بہم نہ خور غریبانان بہم نہ خور اللہ مالدار بہم نہ خور غریب ولا کم دے پیدا کی خدا سرا جوڑے رسول اللہ مبارک فرمائی منختی تقدیر نہ بدلائی پا منختے کار نکی گی صرف بخیل اسے سشے نور قید منختے پا وجہ تشے و شیر ہو دی اسے خیرات کوا صدقہ کوا منختے مکوا پام کوا جے منختی ہو لگی کدا کار میں شنو بس دا بھائی دا منختے خیخا و بیا دا کاکا سے بھو پیر بابا نو لال بشنو خدا با تور چیلے بوائی تور چیلے کم دے پیدا کی
نو عام چیرے چې مثلا په پیندل زر کې کې نو تور پیدا کې نو مشل درې وای نو سبا کاکا جی بم شي او بابو بم شي بابوم شو کاکا جی شو او پیندل پک بچی دې هم تر خلو کې ونی سي او تور چې لیلم په تل نو کاکا صاحب لري پیر بابا لري بوزي نو بس حالت کې منجور لور کې دا کوم مزه شي هغه وا هغه وا او دا هغه دې نه مال کې او چيني مې نه وروړي او دل تراشي او بیا بیا له خوري چې پانه خوشل پیندل زر روپے لاړې ولګې او دا غدا نه بسې بچینی مې نه او هغه مال کمال غروړي دلته په کوڅو کې ویشه ته وګرې زمزم خو به وروړي دي یا د مدینه منورې نه کجورې وروړي دا دا د خلک دا مګو منښتې مګو صدقه کوي مخکې نه صدقه کوي صدقه رسول الله مبارک فرمایي تطفي غضب الرب کما یطفي الماء النار لك اور باندې چې دی او بوا چولې اورې ملکو دغه سي په صدقه د الله غصه ختميږي تکلیف خدا غصے دا وجہ نرادی کہ اللہ غصہ شی نو پا صدقہ باندے غصہ ختمی گی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی یہ واضح غصہ نا دا حضرت عقبہ رضی اللہ عنہ روایت تے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الصدقہ تطفئ عن اہل احر القبور اسوک صدقہ ورکی دا قبر دا تاؤنا بدے خدا پاک محفوظ ساتھی ورشکانا پا قبر باندے تطفی وجنی تاو دا قبر رو قبر کچی پریواتی دا قبر دا تاو نبا بچی دا صدق با دی بچ کئی وَإِنَّ مَا يُسْتَذَلُّ الْمُؤْمِنِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي ذُلِّ صَدَقَتِهِ او دا قیامت پر از با مسلمان دا خپل صدقی پسور کی ولانی خوچی وریم کی کن سو فیده شوی قبر دا تاو نبا بچی بعد ختم صدقی ورکوه نجی که ور که مال کم شو نو بی خطلیه چه کم شو ستا نکمیگی براب زیادی گی بی خطلیه بچو تے پریده تا بانده با قبر کی اور بلیگی قیامت پروز با پخولو کی ڈوب راتی بچی دی پکاری گی نوسی دی پکاری گی ور که صدقه دا خدای بنده قبر کی و قسم پا خدای کدی پکار شی قیامت پر روز دی نپا کاری گی او مایا فر المر او من اخیف نو خپل رورنا او دا مورنا او دا خزی او دا بچونا با خلق یو بلنا با تختی لیکن منگوائیو بس گوٹا مور کرده دا والا بینکی ایک دو گوٹا مور کرده پا کور کے سنبالاو جمعات کے جت صدقا نور کرو فقیر مسکین تا ضرورت صدقا نور کرو قسم دی دا سے خلق پا دی وطن کشتا حقیقت میرا تاو چی دشما خام دوڑے پس غریبانان ریان نستی داسمانه پاتا داسه خلق په دې وطن کې شتا یتیمانان ماشومان بچي ماشومان یتیمانان بچي دا واړه او مخله کې د ډوړې درک د غریبانو نه لګي او د جامې درک نه لګي داسه ماشومان شتا داسه طالبان مون سره شتا غریبانان چې سحر نه مون سره ماسپخین نه پورې سبق وای او د ماسپخین نه پس ځان له غریبانان دیړې او مزدوري کوي ډوړې درک نه لګي داسې طالبان نوم سره شته پلارانو میندو روستی دي وی مدرسه کې به سبق وای ما ته پته ده ما ته پته ده بابا جی ته څه کار کې زه دیالی کوما نو ته دیالی کې ته به څه کې دا بچی خیر دی چې د علم وکړي زه به دیالی وکړم مزدوري به کوم خو چې دا بچی مې علم وکړي یو راغې ماشوم یې ځان سره راوست به د حفظ کوم او د نقیدا لک پېکه نصیحت ورته وکړه وی ز گمڑی خرسوم پا گاڑے باندے پا گمڑو کے بسو نہ پیسی گمڑی خرس خدے دے مریض نہ پیخ ہے جی مریض در پیخ شو او ڈاکٹر للاڑے او ڈاکٹرانو کیم خ خلق شتا الحمدللہ مشتا خوبا دے ظالمانم تو کیشتا ڈاکٹرانو تم زم جے خدے خاطر او کہ دے غریبانانو خیال وسات یہ تا 50 مریضان گورے نو دے دے دیر شو نوال فیست دے شلو غریبانانو نہ مالا او پتام زکات شتا ڈاکٹر سے پتام زکات شتا پا زکات کی دارو والاو دے غریبان آنو لے ورکا معمولی پیسو دارو واتاو لکا ظلم مکاوا اوزی لانا قسم پا خدا چی اوزی ایک سرے ضرورت نی ملی کا لیبارٹرے ضرورت نی ملی کا الٹراساؤنڈ ضرورت نی ملی کا ضرورت نی ورتاو لکا مالا دا غریب مسکین نفیس گزاراو کا غریبانانو مسکینانو سرا اللہ بدر باندے رحم مسکنان دی فقیران اوگی گردی نار گردی ستا بچو درے درے کوٹا چولی دی او یتیم بچی صرف کمیست کوٹ دا غریب نشتا
تا دا بچی سلور و پینزه جوڑه کیڑه و سپلی دی و یتیمانان ما شمان دی پا پردو کورونو که خدمت که این سپلی نشتا کیڑه نشتا دا تا پوست پتا نا خدای کئی کبا نکئی ان فی المال لحقا سوا الزکاة رسول اللہ مبارک فرمائی ستا پا مال کی لزکاة نیلا و نور حق و لمشتا قسم دی دا سی خلق ملی دلی دی او تاسو بے امکینه چی اغوی سرا گوتے دا او دا دیرانونو نا پوستکی را گوندائی او گوتے و سر یو دا دیرانونو نا زالک کاغذونو زالی ٹکلی را گوندائی او خرسائی اینے کنینے تاسو اینے دلی کنینے پڑیران گردی من کچھ پڑیران دو پینزہ گزہ تیلے ریز اس پوس سوس پیمو تم ٹوک رومان نہیں ہوئی سب اکاوے پڑی ما سب اکاوے پاتے با شیزوی تا نوسی تا با پاتی شی کلوسی تا با پاتی شی ولی دا خدای پر ازان نور کوے کم بشی پیغمبر مبارک کوئی نکمی گی دا زوی چی میں وادی لکونا لگو دا لور چی میں وادی لکونا لگو محرون دی و جہیزون دی دا دنیا پیسے لگو خواہ کے میں جمعات جوڑی کے اگلے نور کو خواکی میں مدرسہ دا اغیلا نور کو خواکی میں یتیم و مسکن دے اغیلا نور کو خواکی میں کنڈا دا اغیلا نور کو دا بازو خطبہ کو منگا نمال با کم طرف دوڑو ورکے زکاتو خپل پورا ورکے خپل صدقی پورا ورکے قسم پا خود برکت پی پکے دا اغا چا اغا سوک ورکے چیڑا لریڑا ورنہ لری نہیں نو خز سخی وا او خاوند بخیلو نو خز به وت وی چې صدقه ور کا و د وی کمی نو یو ځل وت خز وی سړی ما پټو ته بولا چکر لگا د چې زو خز سیل بر باندې کوم نو لال پټو ته بلا پټیو د سړی ارټ ګر دې ته د خز ور نو د ارټ دې کوي د سر ور کا تک و بوري وتا او دا سړی لال په دې پولو ګر دې په دې باغ کې ګر دې په دې چمن کې ګر دې او په دې پټه کې چې سړی یې په هغه کې چکر لگاو خزه ته ویا خزه راځه کنه چکر لگاو وی صبر وکړه سړی درځم بیا و تواز وکړه سړی خزه راځه کنه چکر لگاو ته سړی راغلی وی صبر وکړه لک صبر وکړه بیا و تواز وکړه خزه ټول ورځ په دې کوي کې تیر کړه کوي کې دنه سپروت دې سم نری پروت دې ته ګوره وی لک صبر وکړه درځم زړی ټول اور سیلو نو کل چکرې په پټو لگا او خزو مغه کوي ته ګوري اخره کې رالوې خدای دې مردار ک بیخ دیو ته تما دې کوي لار اوسه کوي کور نو سار مې راوسته کوي ته نه غني غ ګوري ته سل راغلي وې سړی ما خو یو ناشنا شي په دې کوي کیو ته سل یو دې وې ترا شکر وې دې وخت راغلي منو دې او بو ته ګورم دا نه خل ارټ ګرځي او بر اوځي کمی کی نه پدې سوچ کې پرتم کې دا نه خبوس لاندې شي اوس بلاندې شي اوس بلاندې شي بل او بده روته بلا باړه او بشوي او بخور روان دي او دا او په پټي دا خپل دین نه لاندې کیږي پدې سوچ کې ما ایت ته خدای دې مردار کړ اس خاص په می دي نه ولي وارش روز دې پدې ته راکلا دا نه کمیږي ولي نه کمیږي دا نو بچې دروځي وې دې په شاته نور را روان دي دا ته نه ښکاری خدای شانه نور را روانی چینه و تلگی دلی دی نور را روانی دا کمیگی نتا تا نخ کاری وی خواه وی او نوی استادیم خدای دا سخا سپی می قنا بی مورد میرا دیگی دا سخا قنا سپی می دینی ولی قنا سین چی دا نکمیگی و لاندن اور پس را روانی دی نو قنا دا قرنگی پس دا قمال نکمیگی لاندن اور پس نور را روان دی و قنا بسو پی یه صدقه مانی مال کم شد یرا ملک دا دنیا واقعات دا تذکر کم خوچه کم نسبی و ذاتی شو می پا خدای قسم که روپه هم تیره وزی زان تیره لکی گی داست دا بی غیرت هم املی دیلی زان تیره لکی گی نو بل دا بس ور گی نمی لی دیلی دی حقیقت دا توی زان تیره لکی گی سپلی ٹونو مر شلی دیلی گردائی او جامی ټول عمر شلی دغه چې یو جوړه ځان لکه د اختر له ساتلی اقا یو جوړه و اختر کې چې بس ځان ته نړ کېږي ټول عمر پیاده ګرځي سایکل ګرځي چې ته د غریب په سوزکی کې او په پلان کوټ راتلو قسمت تم نه غوا خاص صرف د اختر پر اوسري خمالداران د توخې بد خبره چې اوس تریا شرمو خمالداران د توخې صرف د قربانه پروز باندې بغوا خوري پراټه به کور کې نه پخېږي دا خدای ظالما په ځان خدای نیولې سپیرا دې ته سپیرا وای چې دا بل ته نه لیکيږي دا بخیل دی او چې دا بل ته نه لیکيږي او ذات ته نه لیکيږي دا دلک کنجوس دی دا کنجوس دی
نیک بخت پزان لگاو پ بچو لگاو صدقہ اخرى پخپل چ خدای نعمت در ک پخپل خو اخرى نا کمی ساتم نو چ مل شوم دقه سے دی غمال غ بچو درست پات شي بچي په مزيك بچو لنا ور کي ډير پکې دا سشتا نه ځان تړ کې غو نه بچو تړ کې او زرا خدای پاک دې صبح خیر غمل دا خاوند نه مړ دې مال را له ما ته وی سړی تک میرا مینا تو کاوی چې صاحب وخه نه وروړي سامان نه وروړي په تا وی چې بدغه سبجانه مبجانه خوره نو ما دې خوره کړه سبزی خشې دې نه خیره باش ما شومان جالي نه وخه چر پسې او دې ځانې سپیره نه وروړي نو ما ته وی اخه دې خبره یو اخه دې په پوره چالاکا ما ته وی دا سپیره دې وی چې دې بار ته دې نو مونږ ځان له چرګانه مروړو خوره او خسره کړي مخرو خبرابر او چې دی راشي نو دل شوتل موتلو خټ کو ما کې وته کې د قرا به خوشاله چې کني بچو بم شوتل خوړل او موږ خزه برد چرګان مخرو خق وخي مخرو او خپروټ روړو ځان له کوټه کې کینو یو بل سره خان دو چې بس سړی راغلی دی موږ له ګډي په ځان سپیر خدای نه ونه داسم پکې او داسم پکې شته بعد خدم شو پاله کړی اما ته پته ده یو سړی هغه سخي وو ښه دی شوم او ښه دی به اتاق وادې خوا کوم چې مه راوړه هغه د نر بچي بس چل کوو هغه به خه غوښه راوړه او کټوې ته به کېناسته او ځانله به یې پخه کړه او کې به ناسته وو هغه پوټي به ته ټولو خوړل او اخره کې چې به دوه درې ټکې خوروا پاتې شي ښځې ته راشي تاسو هم د دې اهل یې خورې دا خوروا کاري د مارونو صدقه ورکوي چا چې ورکړې ده او دا غریب حق ساته دا غریب چال ساته په گاوان کې چې یتیم دی او مسكين دی او کونډا دی او غریب دی زما په خدای قسم چې قیامت پر ورځ خدای لاغي تاسو کې قسم مرتا او بل ما دې یو مال تاسو حدیث دی چې الله په الله فرمایي حدیث قدسي چې ما دا ډوډۍ غوښته و مال درانه کړ او ما دا نو بغوښته و مال درانه کړ الله ته ډوډۍ وبغواله ته نه جوړ کېږي زماره تاسو نه دی کړی وې زما گاونډي دا ډوډۍ غوښته وکړه زما گاونډي در نو بغوخته وکړ ا بیمار او تاسو ته دا کړې دا تاسو پکې په دې شوم ته مکه وې که کوم مشوره شې ماته دې جمعه پر او درې کې وتا خو ویلو داسې او خو ما شیخ ولال کم شو نه به کمیږي هو چې د خدای در ازاده پاره کې نو مودورې او پکې نه کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانہ ما نه عیدو د زکات او زکات نه انکار وکړو حضرت ابو بکر صدیق جہاد و سر شورو کو نو بس خلق و زکاتون شورو کو لگو یاری دل خلق بیت المال ڈک شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر خاص مشیرو سینئر منسٹر چے وطا ہوئی خاص وزیر اوی لارم بیت المال میں کتا وچی بیت المال میں کتا تو بیت المال چے کم نازم امورو سیکرٹری اگر تمہیں لکھا ترا شکی نماز سرم چاچا لور کوي لسته را تکي خو چې دا غریبانان دي دوی له موږ د میاشتې د کال دومره دومره شی ور دا قانون دی چې بادشاه به غریب له شی ور کوي د بیت المال نه به غریب له ور کوي کونډې له به ور کوي یتیم له به ور کوي او که کوم انسان د لوګې او د تندې د لاسه لاړ برباد شو د بادشاه نه به خدای ته پوس نن سبا زمون بادشاہ نه خپل غټای ټګه غټ غټ سنداګان غټای غریب ته ير په وزیرانو یې خوري په مشیرانو یې خوري د اسمبلی په ممبرانو یې خوري هغه خلکو له ورکوي چې پچې د حکومت ولاړ دي حالانکه حکومت په دې غریب عوام ولاړ دي دغه خلک دې غریب عوام پاس کړي ځان له سیب په لندن کې او په سویزرلینډ کې او په یو دے او بل دے بنگلے نہ چے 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 گٹے گٹے پلازے جوڑے کرے پہ سو زی روانہ دا بار مرد تبا یو کرے دے خلق و ظالمان پا کلکلوم نا پا کرونم نا پا اربونم نا پا کربونو مال دے ظالمانو واو دے ٹولو لیڈران دا گندہ لیڈران دا سپیرہ او بار ملکولے تے عرص یوڑا لہو من ٹولو مروم دے خلق و پلان کے زندہ بادو پلان کے زندہ بادو پلان کے زندہ باد خوار پلکو تازہ سر تالا سچ زندہ با منگلے اگر جوڑے کلے پہ اسلام آباد کے گھٹے گھٹے کوٹے اگر جوڑے کلے پنزے پنزے شپک شپک گاڑی دت یو یو دو دو کروڑ روپو دا اگر پوجر کے والا دی شل شل نو کران اگر تا مخیر اسنو کی گیا سپیرس تا پکے سے شو
جنگ مو دیکھ مو تاکو دا دے خلقو دا پارا یو بل تا من کنزل کو دا دے خلقو دا پارا دشمنے من خلقو دا واغشتر دے خلقو دا پارا پا جنڈا جنگو پا یو جنگو پا بل جنگ دشمنی کور پا کور جوڑا دا پلارو زوی یو بل سر روان دی دا تربور سر روان دی او یو بل سر دشمنی دا مازی پا که دا چاہ دی منگو مق پا پیتے تراسو منگو مق پیتے تناسو او مق دالو تناسو ورشه وګوره چې غوی په کورونو کې ځان لا غټ غټ فارم هاوس جوړې کړې دغه خلکو او په کورونو کې ځان لا په کوټو کې دنه ځان تا هاوسونه جوړ کړې او پاره کې لامبي او ځان لا په کوټو کې دنه داسې باتھرومونه جوړ کړې دي کنه چې چې لاس مګلم نه غواړي چې څنګه غولو کې او بټنو وای نو خود به خود پرشر شروع شي نو پرشار شروع شي نو انزی بده زال لا سم نہ ورول مگ ٹول عمر سادین لزودان پوری لوٹے مگو ٹول عمر پسادین کی دان پوری مگ لوٹے مگو سار مزو ما دیگر مزو او لوٹے دان پسرا کاگ او پیا خو بو د سونا کو بجلی کلا ویو کلا نیو گیس کلا ویو کلا نی او پلان کے زندہ باد او پلان کے مردہ باد او پلان کے زندہ باد بے خموزن ایک بخت و سادگان و خدای تا و گورے زانو پی جنے خدای او پی جنے راشے خدای تخکتا شے پرے دے بوتان من خدای نه نه ریګو دغه په موږ دا په موږ د خدای قهر او غضب د پاسه را سور پروت من خدای ته مخ نه کوم کو جمعات ته مخ نه کوم من مولا پسې کنزل وکړل من مدرسې پسې کنزل وکړل من تبلیغ پسې کنزل وکړل من ګری پسې کنزل وکړل هر څو کوم سپکل د لیډر لپاره کړ دا د ستا قبر کې به دا لیډر څنګه وي عقل نه لرې سوچ نه لرې څه کوي په کوم طرف روان یې بادشاہ نے بتا پوس کی حضرت عمر وئی وے کدا فرات دریا پغاڑا یو سپید تن دین امر شو وے دا عمر نے بتا پوس کی یہ تا بادشاہ وئی جو بیت المال میں وقت بیت المال ڈکتے ہو دا ار چا دا پار خپل حساب مقرر تا حضرت عمر وی مدینی خلق ما پہ جندل ډیر خوشاله شو شکر دے خدایا چټولو غریبانو کونډو یتیمانو نمونې لیکلی وے چې میو قتل یو کونډا دا او دا غی نوم لیکل شوی دی خو هغې ته تنخوا نشته ما تپوس وکړه د هغه سیکرټري صاحب نه دلته راشه هلکه موږ ورته سیکرټري وایو د دې کونډې دپاره تنخوا نشته وی نه ولې یاره بس ابوبکر صدیق وایي چې دې له مه ورکوی دا خو زه پېژنم دا خو کونډه ده د دې خو هېڅوک نشته هغه نه به یېری ګورې وی نه یاد دي ورته وایي چې دې له مه ورکوی دا کونډه ماته معلومه خو بیا مې پته ده سره ولیکلا او لاړم د هغه کونډې کور ته حضرت عمر رضی الله وایي چې ورغلم دې کونډې دروازه کې ودرېدم ستا پلار کې نوم دی وایي چې ما وې داسې کار به کوو چې ستا له د ډوډۍ او د اوبو چې څه بندوبستي ماته ټیم وښایه زما د کور نه به تاله راځي کونډې اواز راکړه چې زلمیه خدای دې خوشحاله کا ما ضرورت نشته زما یو ګاونډي دی سار روټۍ غروړ بل ګاونډي مې ماښامه غروړ هېڅ ضرورت پوه شوما چې ابوبکر صدیق ته پته ده چې د دې ښځې خبره روانه ده ځکه یې ولا تنخواه نه ده لیکلې دې کونډې ما ته وي زلمیه که یو خدمت مې کوې نو هغې ته زه محتاج یم ما یې وایه خورې څه خدمت دی وایي زما دا کور د خټو لوټو کچه دی دا جارو کول غواړي که روزانه ستا وسي او څوک رالیږې یا ته پخپله راځې او دا کور راله جارو کې او دا خدلې رانه غورځې او ګرمي ده چې دا رانه چوکاو کې او دویمه دا ده چې ما له تازه اوبه راوړل په کار دي زه چې دا منګیره تر یخ اوبه را ډکوي دغه یو خدمت ته مې ضرورت دی وایي ما ورته وایي چې ښه خورې ور لرې کړه چې هم نن نه پې شورو وایي ما ته وایي چې نن خو یو زلمی راغلی او دا کار هغه کړی دی او زه خو پاسېدې هم نه شم زه خو مزوره یم په کټ کې ناست یم هېڅوک مې نشته نه مې زوی شته نه مې ورور شته نه مې پلار شته نه مې خاوند شته هېڅوک نشته وایي ما چې ښه خورې سار له به زه راځم دا ډوډۍ به زه کوم زیبم جارو کوم چلقاو بم دلکم او یخیو بم دلتا چوم وی بس ٹک تا خدای رسال خوب کا دقا خدمت دروڑے موڑے ضرورت میں نشتا وی سال چی بی منزو کے اشراق من پس ورہ لما کنڈے لمحواد احواد ورکا کنڈے دا اگا پرونے کس را غلی مو دروازہ سنگ کو لائیوی گی چی کلاو کم او دا کارو کم وی بچے تو خو لیٹ شو کہنا وی اگا پرونے سالی را غلی ہو اگستان مخ کی اگا کار کرے دی وی دا سو ارسو کی دی بل سو جوڑ را دی وی سار چې مې مونږ وکړ نو مانځه پسې نه غوړلم چې دا کار د کونډې خدمت وکړم وی بیا مې آواز وکړ چې کونډې لنکې زرا خلې ما وی بچې ته لیټ شو کنه هغه سړی هغه کار کړی ستانه مخ کې کړی
وی بس دے پوئی شو مچے عرصو کی دے او دے پیشمنی دے شپیر آجی و دا خدمت کئی زبا ٹک تا چی اگا خدمت کئی عرصو کی دے خدای دے و سرخو کی کو گورم کی دا دے سو کاؤ پیشمنی را لگ دے شپیر گلے گوندی یو گوٹ کی او درے دم بجلے مجلے خوئی ناغا زمانہ کی یو سڑی را گا و سرے پٹ کردے سر درے کی گوڑے درب درب باندے را روان دے پتے زے او چی یو زے لرا و رسید نو سپلے ہوئے ستے رو رو روان شو رو رو پا قلا قلا ڈبار نکی مجھے یو زیتا ہو رسید نو بیا سپلے وا چولی بیا پا درب درب والا رہے یہ رسلی باندے خو میں شکر آگے سر پٹو مخ پٹو تیارا وا سلی دا چلو کچے لا سے دا برن و رو چت کاو زانتے دا دن نظر زیر کلاو کا دروازی ٹیٹے ہوئے ورنہ نہ واتا چھے ورنہ نہ واتا نو سلی جارو را واقشتا پوری مکمل جارو کا دن نبار یو شان لگیا دیو کور جارو کئی او بیا کا خزل را گنڈے کے لوخ کی واچو لے بارے پڑیران گردائی کورے والا خصفا کا او صفیہ نا پس اگا منگو کہ زڑی اوبا وغیر آواغش تو کورے والا خمد در چلقاو او بیا لال مشکی غاڑی توا چو دے سڑی او دا بار نوال یخی اوبر اوڑی تازا منگی و دا ڈک لے او بے چلقاو کرے لا سنے ہوئی دل پی سڑی لا رواش دروازے ہو پسی واپس را زندیر کرا او رو گوتا زیم جارو کو خزلے مغور دولے چلقاو بے بیا خیوا چولے پی جی سڑی ما تر نزدے شو ما ورمن رکڑے او سڑی میں کلکونی و چی گورم چی دا سوکتے چی پنیو اشپرا دی او دے دے کنڈ دا خدمت کئی او زی والا جارو کئی ار سوک چی دے خدا خدا دیر نیک بندہ دے دا خدا یرے پا دے لکے دن نپرا ترا چی سڑی میں سنگ رونی و سڑی را زان خلاسی زان راتا نخی خو ما خو پی جند پی شو ما خو چی دا مخنا میں سادر لرکو دے مخنا میں ولو قتل سڑی سو کو دا رسول اللہ مبارک خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ او ابو بکر دا تا سکا پا خانا کی دا دے خد تن خانا دے لکلے دا خدمتو نا ٹول دے خد تکے زی والا تجارو کے نن با دا مسلمانان و بادشاہ خو سکے وزیر خو سکے ممبر را بچی را چاک کور بجارو کی دادا خدای پڑکی دادا کنڈ خدمت پڑکی پروت دی چی مانا با اللہ دا قیامت پر استپوس کئی اس برونو لگ منگ ہم سوچے کو چی زمون پا گاوان کی سمر کنڈی دی زمون پا گاوان کی بس سمر یتیمان آنی زمون پا گاوان کی بس سمر مسکین آنی رسول اللہ مبارک فرمائی چھے کم سڑی دا یتیم تربیت کئی انا و کافل الیتیم ہا کذا فی الجنہ زو دا یتیم ذمہ دار چھے یتیم خدمت کئی دا جنت کے بما و غدق قصی یوزے یو بزر مگوائیو نا اخپل بچی لبور کم نا مارا دی میوی خوری مالٹے و سیوان او کیلے دی خوری و یتیم بخپل کر کے مردی کو سرے پاو سرے زمارو ہر دا محلے خلقو پا خپل محلہ کی دے دیتی پا خپل زکاة ہم دے دیتی مانانو دی مسکنانو دے کنڈو لورکو خود اشتا غربت بختم شی بیا با مم دا چگه نمو چش دا شی گران شو دا شی ارزان شو خو من خودے نیولی من پا خپل باخ کی چی دا باخ کما می ودا کاغی کی اگا عشر پسی طریقہ ورکو غربت ختمی گی من پا خپلو پٹو کی کل عشر پسی طریقہ ورکو پا خپل گوڑا کی پا خپلو بوٹو پا خپل پسدولو کی کمونگا اگا عشر چی کم دا شریعت اسمو قرار کلی دا اگا خپلو غریبانانو لا کنڈو لی یتیمانانو لا ویشتدارانو لا ورکو غربت پا خپل ختم حضرت عمر و طوی ابو بکر دا تسکے تا با دی بچی تا ویلیو ما تا با دی ویلیو ما بچی تا با دی ویلیو غلام تا با دی ویلیو نوکر تا با دی ویلیو دا کار باغوی که دا پخپلا که وی او جلال ابو بکر صدیقا چه قبر که سوال زمان او چه تا با جواب ورکه استاز بی بورکه زماز بی بورکه غلام بورکه نوکر بورکه التا بورکه دا ما جواب که جواب بزورکه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیو زنانا سادر رو او غی زنانا پا غی سادر کے وطا پلس کم کڑیو او بوٹیم پی کڑیو دیر کل سادر پیغمبر مبارک لجون کو دیر کل سادر او جی سنگی رو رسول اللہ مبارک تا قدر دا ویدہ اللہ رسول دا دا لما پا خپل اللہ سنو گوڑ زنڈی کڑی دی او دا بوٹی میں پی در تا کڑی دی پا دی غانو باندی دا میں دل را وستی تیوا چی صحابہ وی ویدہ حضور پاک و تڑیر سخت ضرورت ہو دکا چی اگر کم زور لنگے والی انہاں کی تر ٹکلے لگے دلے ادھے پدش لی دلے وی سادر واقش تو دیر زیاد و تا حضور پاک خوش آلہ شو او کور تا ننا و تا اگر زور سادر لرے کو دے دک پر تو پدے لنگ لنگ بے زیاد استعمال
و چې بار تر و خشته خپل زوندو ولا صدر هغه لګړ یو صحابي و دی محسن هاذا صح کولې دی مال بیرانه کی مال بیرانه زر رسول الله مبارک ګور تلال هغه زوړې ځنه توک هغه صدر هغه صحابي لور کیته صح دیو ته نه کی د خدای بنده د خو خدای مال درو زما وته ضرورت نه زر لا کشي مونکا ازول زان نتو کو اقنه می صادره غ صحابی لا ورکو ا صحابی ته خلق وی ما احسن تخ کار دیو نک تا ته پتا وچ د پیغمبر مبارک و تاجت و محتاج و تو په خوشاله وا چو پکره و تو او تا دی واغشتو اغه صحابی وی ما ته دل نه دی غشت ز پگی وادو خدون لزم ما ته دل غشت ر جدا د ما کفن شي کفن پیغمبر مبارک وا چو جدا ما کفن شي او مقتص شو اغه صحابی چې وفات شو اغه صادره کفن لیکن دا پیغمبر مبارک زلطا گور صدقہ خو دیر قیمتی شیده ہو کم اقداس والبرح دیر قیمتی شیده او صدقہ دو قسم دا مارونو گوری یو را الہ صدقہ تا الا عن ظهر غنان رسول اللہ مبارک فرمائی زکاة وغیرہ غٹا صدقہ چی وی مالدار دی ورگی او بلدے کی جہد المقل غریب دیم صدقہ ورگی غریب صحابو بس چل کو پتر دشتا صحابو بلالن نو دنگل نبی لرگی روڑو ابی خرصو والذین لا یجدون الا جهدهم باقی کے بے خیرات بازار کے بے خلق سر پیٹی اڑل پنڈو نبی اڑل باقی کے بے صدق دے کول او غریبانان بو جزانان بو اس بو سرنو او جسب مندل باقی بے صدق کول تا صحابو صفت امہات المومنین چکلا خیبر فتح شو او بنو نذیر فتح شو او فدک فتح شو نو پیغمبر علیہ السلام دا خیبر خمس کے سے عیسیٰ پرے خودا او دا بنو نذیر او دا فدک او سیوے وی دا یو کال نفقہ بدا دین او باسو دا بدا امہات المومنینی او باقی با دا بیت المالی نو دا یو کال غن بے یو یو ام المومنین لمسلمانان امور لورکا چی بے ورکا جس پدوے مرض بکیدل عرص بے خیرات کرو اس پر عبداللہ ابن زبیر حضرت عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالا پر زرگون و دراہم رو لے گل نوکاری تاوی شاہ با کاسیٹا کی کوی شاہ چی مازیگر منور پری وطون مخ کے داخلہ سے کے دکی دکی کاسی ہے پری غریبانان و پری مسکنان و ویشلے مال ٹول اخلاص کا چی کل ما خامیشو روجه و ہے روجا او بانگی وی خادم توید خوراک سره رو یسب نشتا یسب نشتا پس با روجه مات او با رو پا بو مات که بل بس نشتا نو خادم و تا غصه شوا وی دوم را پا زرگون روپه وی دا خدای نیک بخته نو یو روپه باری تی پریخه و نو اس بطلیم طالب پی می روجه مات خورا وڑیو کنا نو او توی چه اس را تا یاده وقتی با دی را تا یاده کلی با دا حزخا اور رسول اللہ مبارک کو فرمائے وی پٹولو بیبیانو کے بیبیانو دے تپوسو کو استانا پس پا پٹولو بیبیانو کے دا ٹولو نمخ کے سوک تا سرا یوزے کی گی سوک بدر پسی زرمری چی تا سرا یوزے چی دا پیغمبر بیبیانو خوبا حضور پاک سرے وی اتولو کن نیادا وی چی دا چا لاس اگدی لاس لاس اگدوالے کنائے دا سخانا دا چی سوک سخی سخی نو پٹولو کے زیادہ سخی حضرت زینب وا او دا حضور پاک پسے فورا بیا سورا دی پس آغا او خاص شیر صدقہ قیمتی شیر خان تما پا دی خبر عمل کوئے صدقہ کی سوچو نمک کوئے کہ سوچنے ہو کہ شیطان نے نپری دی بس صدقہ وقت پر زکاة خوچے بالکل پری نہ دے زکاة متعلق بیان میں انشاءاللہ رتا اندہ جو مکے ہوگا زکاة پا پری دی اخو فرد دی خام خواب ورکے او نفلی صدقہ ورکوئے چی شی پور پخے نوے پا کٹوے کی اوبے لگے زیادے کا ام اقا کٹوے چی تا پخے نو یو دو پیالے اوبے پکے زیادے کا نو یو لگا ہوندے کون کے یو جام یو کاسا خور وغری بنانے لوگ دے گا یعنی ستاسو دا پارا خود صدقے بہترین مواقع دی جماعتنوں کی مطالبات دے رہے دی ستاسو دا پارا وقت صدقہ دا پارا جماعت کی طالبان مسافر دے رہے دی دا خدای دین زدا کئ قران زدا کئ او حدیث زدا کئ او جماعتونو کې ډیر دي ستاسو لپاره غټه صدقه ده غدا نیمه نیمه روټه ورکوي او لګه ترکاری ورکوي نیت دا کوي چې دا صدقه ز ورکوم چې دا ما په الله پاک برکت پیدا کړي او دا غریبانان په پیغمبر حدیث ده کی و
ورکوه صدقی مصیبت با ختمیگی تکلیف با ختمیگی دا قبر دا اور توبه پی ختمیگی دا قیامت پر روز بنا صدقی دا سوری لانده بے دا دنیا مصیبتونه پی ختمیگی مصیبتونه بنا رازی کبه چی مصیبتونه دی ختم شی او چی تکلیف رازی نو نظرونه مکه وی دا مخی نا صدقی ورکوه او قیامت کی با خدای پاک اما چکم آیت اوے نو دا وگی مثال اللہ پاک ورکی یو پا او سوا بلی آغین با ودو چندو خود پاک دالی بدل تاسو در دوکے اللہ پا مورا اللہ منطول اللہ صدق و توفیق لانکے اللہ منطول مالدار کے مالداری خشیر کے دا حلال و مالی او دا صدق و توفیق لانکے دا ریا دا صدق و نمستادے او چی جاسم را صدقی ورکردی پر وردگار ولی قبولی کے اللہ تم دا فتنونا دا فتنو دا مصیبتون نفامن کی وسائل اللہ بریدان بمرو صحت و شفا ورکی زمائیو دوستے ما تیرا جوام دعا کرو ظاہر سے دی پی خور کی اسی کی زامنی نشتا بے پریشان دے غریب منگا مصر پریشان تو کڑے رسے انسان ہے دعا ہوتا ہوگا جب دے پاکو ناری نا اولاد یا اللہ تولا ناری نا اولاد ورکی اور روح صحتم والا ورکی دا چام بچی نی خدای بچی والا ورکی دا چا ناری نا اولاد نی اللہ ناری نا اولاد ورکی جسو مرا بیماران دی پدے مجلس کی دی یا پکورونو کی دی پدے جمعات کی دی اسپتالونو کی دی اللہ طول روح صحتونو شفا ورکی جسو قرض داران دی قرضون اخلاص کی چا جا دا سب پریشانے دی پریشانے پا خوشحالو بدل کی دی خود میں انخیلو کندی کی جو سور دی مخ کے دقو پا در سنو کی امنو بس کل اوزگار نشما دا غا جاوید دی پلا رو پات شیو مرتضی کا کا دعا وطو کہ جب مرتضی کا کا دیر خسارے دیر خسارے چی رشتیا خبرے اللہ دی مغفرت نصیب کی اللہ دی قبر و دا آخرت خوشحالی نصیب کی و اللہ دی وارثان اللہ صبر ول کی دپر لالا این گورنا جوڑا دعا وطو کہ جب خدا پاک روح صحت ول سمرا بیماران دی اللہ روح صحت ونو شفا خدا تم دفیت نو آفات ونو ساتھ خدا جی سمرا ملمانا زمان دی جمعات تلا دی اللہ طول اللہ پا یو قدم اجرون ول کی طول اللہ پریشان و آفات ونو پا حفظ و امان کی ول د پلانګ د حیدر بچا خور مر شوی دا الله دی وبخي الله دی مغفرت نصیب کی او چې زموږ د جمعه کې چا خدمت او خدا دې ګوره شکر الحمدلله کار زموږ د جمعه ډیر ښه په سنتیا روان دي کې خیر غلیم پکې شروع ده اوس په کې لګ لګ کار پاتې دا چولې مو دی او دا د بجلی بجلی کارونه دي بر په هغه چت له غوندې پاتې لري چې هغه په پټ کو الله دا کارم په خیر سره تور رسول کی او الله دې جمعه پکې شکر دې جمعه منځ کو بر اپا کی ولالی لاندے مولالی او در سنم دی پکے چاچے زیبا خلے دے چاپا کی تعاون کردے دے ٹول دے اللہ دا دوار و جہان و خیرون و برکات و خوش آلے والا مونتا سنے دے اللہ راضی شی یا اللہ تا زمون راضی شی خدا تا زمون راضی شی خدا دا فتنونا او دا غمون و نم پامنو امان کیو سان دا لو پرو دا جنم خدا پامن کیو سان آخر وقت کم پفردہ کریمان سکر لا الہ الا اللہ